د یادونو قیدخانه کې ژوند کول دي، د یادونو قیدخانه کې ژوند کول دي. د زړه نه مینتوب وکړه چې پوه شې جنت څه دی، حوره څه ده، خوند یې څومره. د یار په سینه خوب وکړه چې پوه شې. السلام علیکم زما د یوټیوب د لارې ملګرو، امید ساتم چې روغ جوړ به د ژوند په مزو کې به خوشحالو کې به. نو زه نن تاسو ته په نوي ولاګ سره حاضر شوی یم او شعرونه دې ډېر دي، شعرونه به مو وایو او انشاءالله تاسو به د مزې خوندونه واخلئ. نو د پسرلي موسم دی، موږ راوتي یو چې چېرته داسې مزېدار شان ځای په نظر راځي نو موږ به پکې غزلې کوو او انشاءالله تاسو به ډېر خوندونه او مزې اخلئ. پروګرام د اخره پورې وګورئ. که چا چینل نه سبسکرایب کړی نو پلیز د چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن بټن ووایئ چې تاسو ته زموږ راتلونکي ویډیوګانې په وخت رارسي او تاسو یې ګورئ. ډېره مننه. زړګی مې په بیللی دی جینۍ لا پوهه نه ده، نادانه ده وړه ده په یارۍ لا پوهه نه ده. سکول ته مدرسې ته ځي چلتو کوي پر پټ کوي، په مینه محبت او عاشقۍ لا پوهه نه ده. وایي دی ماران نیسي د غره په سر کې بیم غږی، شپېلۍ ورته وهمه غرڅنۍ لا پوهه نه ده. زه خو یې ساده اوسن تبا کړمه برباد کړمه، لا ښه ده چې سینګار او په شوخۍ لا پوهه نه ده. زه چې ورته ګورم نو قار شي وایي مه ګوره، خاکسار یې لیونی کړم لیونۍ لا پوهه نه ده. نادانه د وړه ده په یارۍ لا پوهه نه ده. سکول ته مدرسې ته ځي چلتو کوي پر پټ کوي، په مینه محبت او عاشقۍ لا پوهه نه ده. وایي دی ماران نیسي د غره په سر کې بیم غږی، شپېلۍ ورته وهمه غرڅنۍ لا پوهه نه ده. زه خو یې ساده اوسن تبا کړمه برباد کړمه، لا ښه ده چې سینګار او په شوخۍ لا پوهه نه ده. زه چې ورته ګورم نو قار شي وایي مه ګوره، خاکسار یې لیونی کړم لیونۍ لا پوهه نه ده. نادانه د وړه ده په یارۍ لا پوهه نه ده. زړګی مې په بیللی دی جینۍ لا پوهه نه ده، نادانه د وړه ده په یارۍ لا پوهه نه ده. د شپې مې ورته ووې خو جانان نه ایسارېږي، په خپو مې ورته لاس کې خو پیمان نه ایسارېږي. خماله لیونتوب دی چې ټپه د مینې واورم، یو چغه مې هم خوله کې د قربان نه ایسارېږي. دومره مهلت نه راکوي چې رب ته یو سجده وکم، د مرګ نیټه مې راغله په قرآن نه ایسارېږي.
پخپله مړی وکي خور سوره کې بیا قربان کی. نو دا غیرت خو نه دی چې بایجان نه ایساریږي. زړګیه تا خاکسار له یو مغروره یار کتلی، په شین اسمان خو سکی په باران نه ایساریږي. پخپو مې ورته لاس کې خو پیمان نه ایساریږي. د شپې مې ورته ووی خو جانان نه ایساریږي. پخپو مې ورته لاس کې خو پیمان نه ایساریږي. خماله لیونتوب دی چې ټپه د مینې واورم، یو چغه مې هم خوله کې د قربان نه ایساریږي. دومره مهلت نه راکوي چې رب ته یو سجده وکم، د مرګ نیټه مې راغله په قرآن نه ایساریږي. پخپله مړی وکي خور سوره کې بیا قربان کی. نو دا غیرت خو نه دی چې بایجان نه ایساریږي. زړګیه تا خاکسار له یو مغروره یار کتلی، په شین اسمان خو سکی په باران نه ایساریږي. پخپو مې ورته لاس کې خو پیمان نه ایساریږي. ته چې سبا سبا کوې نو ته به کله راځې، چې کله مړه شم د عربو نه به هله راځې. چې د ځوانۍ ګلونه مړاوي شي او ورجېږي، جانانه بیا په منډو منډو به پخپله راځې. ډېر دي مقصدونه یو خو مال د ژوند مقصد نه دی، سوچ که صحیح کې د مزغو نه به د زړه له راځې. ته یاد که ته چې تلې زوی دې د شپږ کالو ماشومو، اوس زلمی شوی دی راځه که یې واده له راځې. خاکساره ابۍ ووی یمه ډېره ناروغتیا کې، مرګ ته جړلې زوی مې نه راځي ته څه له راځې. چې کله مړه شم د عربو نه به هله راځې. ته چې سبا سبا کوې نو ته به کله راځې، چې کله مړه شم د عربو نه به هله راځې. چې د ځوانۍ ګلونه مړاوي شي او ورجېږي، جانانه بیا په منډو منډو به پخپله راځې. ډېر دي مقصدونه یو خو مال د ژوند مقصد نه دی، سوچ که صحیح کې د مزغو نه به د زړه له راځې. ته یاد که ته چې تلې زوی دې د شپږ کالو ماشومو، اوس زلمی شوی دی راځه که یې واده له راځې. خاکساره ابۍ ووی یمه ډېره ناروغتیا کې، مرګ ته جړلې زوی مې نه راځي ته څه له راځې. چې کله مړه شم د عربو نه به هله راځې. ما درته وې چې دروغجن وي ښکلي، ما درته وې